نه خبر دا بچی می چرته تلی روټه تیار را سړن شي او دی بار ګرځي. السلام علیکم زما خو غفلا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. دا چرته تلی وای کنه وختم کو دا سټر شو بابا چرته وی قاتی ملخانه غلی کنه ما وی ما یو دوه ملخان مرو سی یو مدلی یو میزان نیو خو هغه خو لګل هلیکاپټر د چس پښندا سی او برش شو بس وان وته ولی خارو دې ساتلی بچی سو نو خارو خو مینه ساتلی خدا توتی خو می ساتلی لري کنه د بار خلق کو خورا پاوري خاندل اوس را پورې تاسو خاندل یار برابر خبر اوره یو ته تاریخ دې زره مې بابا داسې سخت وګشو کنه سو تیار کړی نه خوراک مرا ته خورو وګیو د روټه مې تیار کړې راوړم دلته خدای شباب دار خو دې دې عمر ډېر ښه شباب یو په دغه مخ کې دې دې مکه وکړه بچي دا واخلې ښه خره ای دا دې توتي ګل دي او دا ستاره ښه وا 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 تاسری تاسری وایم بچی خبر اوره زما خو په درز ترولو ورو زارش نکړه خاګه کلیمه په وای چې برکت پکې خا وای وره نه بابا مو مسلمانانو خا مخا وای توتی ا بسم الله الرحمن الرحیم ګور توتی بیدار کړی مو دا څه کار زما خو گزاره نه کیه سم تار کنه دا چې موږ دا خرو او عزت وشه بابا آرام ته خا خزه بچی زو ورته مخ نه فرکی مارې زما سره او پروا زکا ټلا کولاګه خورا خورا استاخو مزيري موري څنګه خوان دی لون به کوم پسې زما ته بوي شروع شو ته ورانه خوري دې د یو ګورا نه خولې ما زکا څوک دې دې تبو برباد کا بس دا ستاره پر ډیره ده بابا بابا تا خو مله په کور خو په چولو باندې ته به وکړه دا خدای باندې دا سه ستر سکونه مر باندې خورا دا وګوره زما دا کول په شان نور دي ګور سم هیرو ری سانجي دته او هغه لري چلم ټوپه جوړه کا بس ته کنه ستر سکونه مر باندې خورا کنه یا بچې دې خو خدای چلم پیدا کړی نو زه پیسو کوم ته سو نه خولې دا ته وګوره او وګوره بچې کزه پتا سودا کور ته پرم کنه هاو نو دا ستا سودا مې دې د پار دی چې بيدم سپي جراسم پکې دي او چنا در باندې د دې لپاره خرم چې په خوا به موږ اصول له چنا ورکول چې دې کې طاقتې دوم کې تاسو کې طاقتې اسې پلار هم ډیر زیات خیال نه تر شوم پړه کې څنګه خولي باندې جوړ کړل مګ ستا مته ده لکه کور خچو کړین به دم موږ به جراسم بر باندې ناراضي او چې چنا کړل کړه اس پټ ټک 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 طاقت پر کی په کلار کې نه دا چې چل کنه دا خبرې پرې کړه اخ وې ما بچې دا چې په ځان سخت ته رو کنه زمام پر سخوختي خدا ستا او د دې لپاره ته رو زمانه پستا جونخي دې دې تبو برباد کړي د 1965 هم تک ډایلاګ ورم اوس پور کې چې مرد لرانه کوي سدي وي بچي یره اسې مې وته نه ته زما دې خستا پلارې خزه پلار دا پرې دوا د خولي خوند مې قسم په خوده زما د داسې شو لګره زړو کو صابون چې په خولو کې پروتي داسې شو کې یو 15 شپې تر پیرا نه راته چې ځان داسې ستر سپور کې وي زه ټیک ته بچي در کوم دا نه دا 100 روپے والا کنه بچي خو گزاره کوي کس پکې پاتې شي بیا مال راوړه خا توبه کسنګ چینه بالکل بالکل پاسا خدای دې تبا کا پاسا تیر خپل خو بس سپم نه نو نور براته سوې 100 روپے خو نه را نه یوړي گوهر بچي اے گوهر بچي ولې دچې بچې دا ډو کې مډیر خوګي کې لګزور پې را لاو کا ولې نه لارا چستا لزور کوم چاله بزو کوم ته خو زما خو پلارې کوم دره دره ها او نو دره نه لارا کوم دره زو خو چا وای وای زړه ډو کې نه ځاله ما مات کړ را لا دیغه موسا ویم نو کار را باندې ملک وسن زور آلو کا
دار سم زور دل لگو نو کار دے باندې سوک لگ ویم پلیر دی مس دشمن دے نیما نیما تاول تاول امدار ما ته دوی دغه تعالی زور کوم ته ما نه پرکو بیسو ویم تا زلو یو وخت دی دا دے رانا جدا کړي ما کا خبر شم بشران وی کنه هندوستړي او خدای ناراضه دا ور دا ول زور کوم ما ته په ماره وی نو کار ولا غبلې ویم دا زحمت پلارانو نه تاسو زور کوي یارا کو تک تک وای مخکی مخکی گورا تا خو شروع اپتی پدیش پینو ٹوکو می اون نگڑاولی نو زمانم با شیطانی کار تر وګوره د سپینو ویښتو تر وګوره ځان دې شرمولې څه کار ته مې وګوره تا گانې ولې وې وای تو نه لټش او پتاشه زه به تا ته گانې وایم نو چا ترې وې کله مې گانه وې نوستیونه وې زماړې زه کوم اسمردانې د خلکو د وجه میدان غون پټ کړې خلخته زپه مخه دا زما د نوسو کڼوسو د پردو د کودوم ډېره ده نه خلاصېږي با السلام علیکم بابا وعلیکم السلام بچو پنچی مې در راوړې نور دا سری چې شلو پیدا راکړې او خورا پر اوم خاندل دا ستا دا نری خان دا زمونږ دور دی په دې دور کوم دغه نه ملاويږي بیا زمونږ په دور کې خو په دې میخه کېدا خان په ټیک ټاک نه وخت زنو مزیاړو منم نه دا څه کار دی چې او زمایین صاحب دی ته به تقسیمې نه او زمایین صاحب ته ګوره ها دا والا تا والا پس تا داونا کلم دا خواه او دا تا والا اے ویم خون پی موا تیراوی ما لکر ترو دا گوله روا او تیم تیراوی ما لکر سندا پی اسی خون وا دیر خون دیو کم برو بیزل میستا سکور کی ترسکون خوراکو لیدا او دوم رم زرخلی تواجو تا ملک بیدر لپاتی کم از موی بیران سینگا خیلتا که مدال شو الا واش خطیر تباکو با توم تا وردز در شاب ازو بزن بیاشازی تا شاب ازر که دیه خوب بسه پاتون کمران نشی خلاصی دی بالا پٹاٹے کی بلا رہا پٹاٹے کی بلا رہا روکش ترازا راجا اس پر پتو لے کے ادھر گا تو کم نہ بنا چرا پزول لگے سب اور گزدنا پاکی کم دیکھے ورزہ باتوں دا بلا بلا نه دی بی خوبا سی بلا دا بلا نه دا تی سر دی یارا خو تاکه اکی بلا دا پاسا خود ایر اتا باو برباد کا شب زرد تو اسکار رانے کی غرچی توٹے اکی بلا را
Mm-hmm.